قبائلی علاقوں کے امن دا کابل امن سرا تھڑل دے دا خبر دا عوامی نیشنل پارٹی صوبائی جنرل سیکرٹری سردار حسین بابک پر باڑہ کی او دستوری تا دا خطاب پر موقع اکڑے نور تفصیل گورو دا باڑی نا زمون ہمکار جہانزیب افریدی پدی رپورٹ کے پختون قوم مختا ڈیر مشکلات پرت دی اور دیر مشکلات و مخنیوی دا پارا پختون قوم یو والے ڈیر ضروری دے دا خبر پخوانی صوبائی وزیر اور دا عوامی نیشنل گن صوبائی جنرل سیکرٹری خیبر پختونخوا سردار حسین بابک په باړه کې د یو دستوري ته د خبرو په محال وکي دوی زیاته کا چې د ټوپک په زور حکمرانی نه کیږي او پر امر افغانستان د دوی اولنې ترجیح دی مسلمانان دي پښتانه د خپل ایمان ښه کامل کی دا د مذهب په نامه چې دلته کم قتل عام وشو یار دې قتل عام چې کومې منصوبې روانې دي عوامی نیشنل پارٹی په پډاګا دامن خبره کوي د جمهوریت خبره کوي د هر ریاست د خود مختاری خبره به کوي د ولسی حکمرانۍ خبره به کوي د گاونډ سره به د خو تعلقاتو خبره کوي دا ټول د پیغمبر لار ده عوامی نیشنل پارٹی په دې لار روانه خپل خطاب په وخت دوی دا هم وویل چې موږ د افغانستان نه بی خبره نه شو کیناسته عوامی نیشنل پارٹی جمهوریت غواړي او د ووټ په ذریعه راغلي حکومت به قبلوي په دې دستور کې د عوامی نیشنل پارٹی نثار علی داوړ شیخ جہانزادہ پیر ذوالفقار علی اور حاجی شیرین ہم گڈون اوکو تو کیمرامین عمر خان سرا جہانزیب افریدی ہم پشتو ون نیوز خیبر باڑہ